مونږ خو بلیک حاجي صاحب ترنګ وکړو د ډېر ټایم نه دلته کې چې لږ شان باران وشي نو دلته کې ډېرې اوبه جوړې شي چې معمولي باران وشي نو دلته به یا دی له د ریسک والا کشتۍ راوړی یا به ټوپان راوړی په دې کې او په دې اوړې راوړی په دې باندې مطلب چې یو باران وشي نو 15 ورځې اوبه ولاړ د دې د زر تر زره غم وکړي که غم یې ونه کړو نو بیا به مونږ دلته کټ واچو او چانده به کوو. مونږ ته ډېر زیات تکلیف ته د چغاړو د لاسه بسم الله الرحمن الرحیم. دا ما سره چې آسونه ولاړ دي دا دکانداران دي او بل د دې ځای ذاتي خلک دي، دلته کورونه دي. دا چې معمولي باران وشي نو دلته به یا دی له د ریسکیو والا کشتۍ راوړی یا به ټوپان راوړی په دې کې او په دې اوړې راوړی ځکه دونه اوبه دلته ولاړ دي. دا دکانداران دي غریبانان دي، دوی د دکان کم از کم 100,000 او 150,000 روپۍ د یو کس کرۍ ده چې د اوبه ولاړ دي. دوی ته نه ګاک ورځي نه ورته یو کس ودرېږي سود سودا دپاره. نو په دې باندې د خلکو ته هم ډېر تکلیف دی. دغلته یو دی جومات، غټ جومات دی، د موړ ټول خلک دغه جومات ته مانځله راځي. په سونو خلک دغه جومات کې جمع کوي، هغوی ته هم ډېر زیات تکلیف دی. بل په دې لاره باندې که زنانه ځي که واړه ځي که هر قسمه خلک په دې روان دي، د هغوی جامې پلیتېږي، دا څخه اوبه دي، نو ډېر تکلیف دی عوامو ته. نو مونږ MPA صاحب ته او MNA صاحب ته وایو چې دا مین ځای دی، په دې باندې لږ ته نظر واچوه او دا زر تر زنه مونږ ته ټیک کا، ځکه چې عوامو ته ډېر زیات تکلیف دی. زمونږ خو تاسو مشران یې، مونږ به تاسو ته جړا فریاد کوو. نو مونږ د دې د زر تر زره غم وکړي، که غم یې ونه کړو نو بیا به مونږ دلته کټ واچو او چانده به کوو، نو بس بیا به په خپله باندې کار کوو. نو ځکه زمونږ د وسه خو دغه ده، دې موړ کې هم کټه چولي او بیا به دا کار مونږ په چانده باندې کوو. دې موړ د ختم نبوت په چوک کې دا یو خاص خصوصي ځای دی چې په دې کې مدرسه هم ده او په دې روډ باندې د بېنظیرې دفتر دی. دنیا غریبانان ښځې په دې راځي، یو خوا ډاکټر ودرېږي، بل خوا چینچي ودرېږي او ښځې غریبانانې پیسې بډېږي او په دې دریاب کې روان وي. دې لپاره حکومت ته مونږ درخواست کوو چې دا زر تر زره مونږ ته جوړ کړي. ولې چې دې خوا پې غټه مدرسه ده، طالبان پې راځي، دلته شاته بله مدرسه ده، خو دا مین چوک دی. زمونږ عوامو ته د دې نه ډېر زیات تکلیف دی. زمونږ خویندې میندې په دې باندې چې کوم دی چینچانو والا، ټانګو والا، نو هرګاډو والا، په دې باندې زمونږ د ټولو روزګار دی. نو مونږ دا درخواست کوو MPA صاحب ته چې دا مونږ ته زر تر زره جوړه کړي. مونږ ته ډېر زیات تکلیف دی د چغاړو د لاسه، مونږ نه ډېر زیات ګاک هم ځي د چغاړو د لاسه. نو مونږ ته ګاک هم نه ودرېږي. اوس مونږ د دې د MPA صاحب ته خواست دی چې مونږ ته زر تر زره په دې باندې څه خاکۍ یا څه روړه څه دې کې مونږ ته وکړي چې زمونږ دا کار ده چې مونږ د غټې کرایانې پرې دکان باندې ځي او مونږ له ګاک هم نه راځي په دې وجه باندې. مونږ ته د دې خټو نه ډېر زیات تکلیف دی او دلته د اوبه ولاړې وي. زیات نه زیات دې خوا ته ډېر زیات کورونه دي او په هغې کې دا زنانه غریبانانې د بازار ته څوکیني سړي یې نه وي، ماشومانان رالیږي یا په خپله راځي، هغوی ته پکې ډېر زیات تکلیف دی. په دې اوبو کې را روانې وي، غریبانان پکې بډې والي وي. او اوس خو لا مونږ اکثر پکې دا لوښي والو او د اوبه ترې نه داسې یو خوا بل خولو. مونږ وایو چې دا ډب پور شي چې ځه یو خوا بل خوا ترې نه دکانونو پورې اوبه رسېدلې وي، نو هغې کې څوک تللی نه شي د سره. نو مونږ د MPA MNA ته دا خواست دی، مونږ وایو چې که راغلل او دلته مونږ ته دا لار کې څه چل وکړو یا جوړه کړله یا پکې راته سړکونو کې چې د دې د اوبه یا وړښت وځي نو مونږ ته به لږ اسانه شي. یو خوا بل خوا د ډېر غریبانانو دکانونه دي، شاته ګاک نه ودرېږي، شاته چې دی نو څوک په اسانه نه شي ورتلی. نو مونږ وایو چې لکه مونږ ته داسې لږ اسانتیا شي. دا ناظم صاحب هم مونږ راغوښتی دی، ده ته مونږ ویلي چې راشه مونږ سره څه دغه وکړه چې مونږ ته لږ اسانه شي. خو بلیک حاجي صاحب ترنګ وکړو د ډېر ټایم نه دلته کې چې لږ شان باران وشي نو دلته کې ډېرې اوبه جوړې شي او کم از کم دا له 70 ورځې بیا دلته کې ولاړې. باران یو ورځ وشي یا یو ټایم وشي او د اوبه ډېرې ورځې ولاړې. دلته کې په دې باندې ډېر دکاندارانو ته هم ډېر تکلیف دی. دې مسجد ته چې ځې نو ځان له پکې ګوټ ګوره چې په کم ګوټ باندې زه دې مسجد ته لاړ شم. او چې مسجد له ځې نو لومبي خو به ستا دلته کې کپړې پلیتېږي، ځکه چې دې کې چینچي تېرېږي، ګاډې تېرېږي. نو مونږ بلیک حاجي صاحب ته وویل چې تاسو راشئ او د دې راله لږ څه غم وکړئ. خو دې روډ باندې مطلب چې د ختم نبوت چوک سره او مین چوک سره نږدې په دې باندې مطلب چې یو باران وشي نو 15 ورځې اوبه ولاړ وي. مونږ د ټولو دکاندارانو ته تکلیف دی. بیا مونږ وایو چې یاره مونږ چا ته ویې نه وکړو. بیا مونږ بلیک حاجي صاحب ته ټلیفون وکړو چې تاسو راشئ او خو MPA ته دغه کوئ او خو MNA ته دغه کوئ چې یاره مونږ له د دې څه حل وکړي.
ځکه چې تکلیف دی خلکو ته کپړې پلیتېږي چینچیانې پځي مطلب یې دارې کوي دوکانونو ته ګاهک نه راځي نو به 4 5 ورځې 6 ورځې د یو باران په ولاړ وي بیا موږ په باټو باندې یو خو بل خو ټیک شوه نو بس دغه ایم پی ای ته هم پاس دی ایم این ای ته هم پاس دی او بلیک جي صاحب هم راغوښتي دي د دوی په ساتل سره مطلب چې موږ دا کار